सफीनतुन नजात मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद सभी मुहर्रम सोबुद आज़म याश्तरे बगैर तमहीदा ज़ख़्बर तकरीर आवाज़ कमाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हदीस में बहुत फरमाते पेश करो रसूलुल्लाह द अख़बर कुरान अल-मसीह को मुतालिक है इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा बतहक़ीक़ सर बिशाका हुसैन दो हिदायत चिराग है मतलब हुसैन द हिदायत चिराग है मतलब दादे का चिन चूक घोड़ी सज़ हिदायत शों गुमराही नबाद शों आखिरात में खुशी दुनिया की आखिरात की खुदाई सर यू मक़ाम बयान हों अगर तपकोर दे सका हुसैन लमन वसी हुसैन बगैर हिदायत मिलवितला दो नामुमकिन है वसफीनतुन नजात हुसैन दर्द निजात किश्ती दे दिया शाकिर है मतलब दा कचरी चुगोड़ी समोता निजात मिलोशी दुबिदलिना दरकिदलिना बादशाह जहन्नम ना बादशाह नो आगे इंसान तक पकड़ ले सका तो हुसैन किश्ते तरोशी हुसैन दे निजात किश्ती इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा रिवायात अखबरु अबू व अजदाद वज़ारी मौला हुसैन नकल करे सही व सनद हदीस है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सिवावे ज़बान दिखवन निकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द इमाम निकर रसूलुल्लाह यु सहाबी सऊबी या अबी बिन काबा मौजूद है रसूलुल्लाह दमते मरहबा बिक या अबू अब्दुल्लाह या ज़ैन समावाति वल अर्ज़ मरहबा भी तो बोंदे ए अबू अब्दुल्लाह ओ दज़मको द अस्मानो ज़िनाता उबी अगर पख्तना वकला या रसूलुल्लाह कैफ यकूनु ज़ैन समावाति वल अर्ज़ अहदुन गैरे या रसूलुल्लाह तोना इलावा दो संदी मुमकिन है जबल शुरूद ज़मगो द अस्मानो ज़िनाती रसूल अकरम द जवाब कहते या अबी इन्नल हुसैन इब्न अली फी समाई अकबर मिन्हु फिल अर्ज़ से इमाम अल-मसाई हुसैन दो ज़मकी खाल्क न ज़ियाद आसमान की ज़ियाद अकबर दे ज़ियाद बुलंद दे ज़ियाद कादर व मंजिलात व इन्नहु लमक्तूबुन अला यमीन अर्शिल्लाह ऐ उबी या ऐ अबी ज़कला आर्श का वक़्त लो नो आर्श खींचड़ बोंदे मौली दल सदागा कलिमा खुदाई निकली वा द जुमला खुदाई निकली वा स इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजात स हुसैन द हिदायत चिराग दे व द निजात किश्ती दे लका सरंग की शेरुना बाज दोस्त खिदमत की आस को द हुसैन वजूद पर मिसल नूह किश्ती दे का इनकार चूक वरना की गुमराही दे द हुसैन वजूद इंसान पारा निजात दे चूक की वरी से लमना जन्नती दे हजरत होर वक्सु यजीद मौज की जर्नेलो बिया हुसैन ता शुरवान को अजीज दे हजरत होर ओइल मौला मुज़रमा आपका मौत के बुले तौसीदार की गुलामी दे हजरत होर को आप हुसैन करीम दे जान मैदान ता शुरवान को बदल दे माशाअल्लाह माशाअल्लाह दायदसी हुसैन दे सकले दार का चुबरोशी अगाबिया होर नबती की अगाबिया हुसैनी होती हुसैन आठ चौदह पर निजात किश्ती दे चाहे रहमान भी चाहे कुम मसलक सरा कुम मजहब सरा ताल्लुक लो खुशार दादे से
حسين لمن تروشا طلب عالمي جو جنوب هو بكل مقام الأوشر زيارة نبياكي إمام ربون السلام لله تيودسي حضرت هو ده إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام نے روایات ہے صلوات خاتم المولا اللهم صل على محمد پیغام اولاد فرمائش کری نحن كلنا الصفوم مطول اماموں بنی جوڑ کشتے حدیث اور ازایا ہے کہ مطول اماموں بنی جوڑ کشتے یو مولا علیہ بنی جوڑ کشتی دے امام حسانہ بنی جوڑ کشتی دے امام حسینہ بنی جوڑ کشتی دے اور آخر امام مہدی پورے مطول اماموں بنی جوڑ کشتے یو لیکن حسین کو کشتی دے ولیکن سفینۃ الحسین اوسع لیکن مکی حسین سے کو کشتی دے اگا وسیع کشتے دے اگا مکی اس طرح کشتے دے سنگ اس طرح کشتے دے زبیوں مثال دے کون حسین کشتے دا آر چوپ رت لائشی مثال بھی دس دے کون زو مولا علی زہرہ صرف شیعہ رجی امام رضا زہرہ صرف شیعہ رجی قاسمین زیارتو تا شیعہ رجی سمیری زیارتو تا شیعہ رجی اما صرف واحد حسین دے سے حسین زیارتا ہندویا رجی سکھا رجی بریلیا رجی دیوبندہ رجی شیعہ رجی اسماعیلیہ رجی ہاریو مسلک والا ہاریو مذہب والا کسون حسین زیارتا رجی یہ حسین کشتے وسیع کشتے ہے آر کولی اربعین کس طرح کی وغلا ہوئی بلکنو کروڑاو خالق حسین زیارت یہ موی استاد محترام دا کسا کولا یہ وریدی بوندی وی ہندو سر اللہ دیاوام فیسبوک بوندی و چھیتے مسرا کولا نیسیجون مسرا کول یہ زیدون آوازون وارد الموت دیئی تا در شور ایچی دے کم منصبا سر خالق رجان مجانا یہ سماو تویلے سے دارت آیت سے خدای دا پیشن دی بیرا نا خدای سے پیشن دی ویلا رسول اللہ دا پیشن دی ویلا نا رسول اللہ یہاں پیشن دی ویلا خیری کی موت ہوئی صدار دا حسین دا پیشن دی حسین اما دا ولی دل دے اس اگنا بعد موتی حسین اما دا ولی دل دے سا حسین دیر مظلوم شہی حسین آگ حسنی دے سا آر چوئی نما اولی دل دے دا آر چوزرو کی ماری باری حسین ای دنیا طول خلق اس لوگوں دے حکومات قائم کرے دے ازکہ ہو یہ ہندو شاعر دے آئی کیا صرف مسلمانوں کے پیارے ہیں حسین کیا صرف مسلمانوں کے پیارے ہیں حسین شرح نوع بشر کی تارے ہیں حسین انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین حسین عبادت عظیمہ حسن ہے ہر چوبیس اندلے دے حسین دان انسان لگ بیدور شی اے حسین کیوں مقصد نظر خبر کی بابا گورو نانک صدانی سکون یہ غٹ مفاکر تیر شاید ہے ایواری دیبان رخبل مرید آئی سلور شا غم حسین منو غم حسین منو کا مرید دے آئی سا حسین خیر مسلمان دے امام حسین سر تعلق دے ویلا زدو تا حکم دیکھا ہوں لوٹ شخ مالی خور سرم نکاح ہوتا الہ دوئی موز زمین نمین بابا گورو ننک ساگا دے سکون یہ مفاکر دے آغاز جواب کیوں کہی دا گم زمیر سے تو ملامات کری اندیر زمیر تے تو حسین آئی اندار زمیر حسین زندہ کرے حسین دین اسلام دا بقاوے کریا دین اسلامی باج کر دو یہ بل شہر بھی آئی یہ اختیار کتنا وسیع اور بلند ہے کہ سارا جہان حسین کی موٹی میں بنے تایو دسی حسین دے دولت دنیا لینے والی ہے دولت دنیا بوندی تو حسین حکمہ دے دولت دنیا حسین بوندی اشی کون سی حسین کس دے اوسع وسیع کس دے دے واسرع سریع کس دے دے حسین عبادت کس دے دے تزر تخبل مقصد رسوی زہیر بن کین دے امام حسین ورسطہ صحابی و گرزی لگا
زهير بن كين کو متعلق اس اعوان حسین سره مخالف ہو حسین سره نظریاتی اختلافات ہو پختو خبر حسین سے نہ لگی دلا خبر ہے زهير څنګه حسین کرا روی دی او ورځ منستر کې غړاولې چې حسین د زهير خیمه ته راغلنو 100 منټه سره کېنستلو د 100 منټه کې نستلې واجنه زهير باندې د حسین رضی ډیر اثر زهير وقد اشرك وجهه ای زهير مخرم د پرکیږي خوشحال ده فامر بقسطاته خیمه لړاولې حکم خپل قبيله ولا تویر کړلو وقال لامراته اخبلي قول طبيعي وقد عزمت على صحبة الحسين ننا بعد موت حسين دوستی اختیار کړلا لابديه بروحي وقد حسين خپل روح قربان کړ واقيه بنفسي خپل ځان زری سره حسين دی او کوم حسين باج کوم فاطاها مالها اخبلی کول ته مال او دولت ور کړو اخبلی قبيله والا باندې اوس پرلا زهير بیا زهير پاتې نشولو بیا حسيني او حسيني ودسي هستی له بیا خپل مقصد ته رسوي نیلسن منډیلا د امریکای یو رهبر و څوک له مخې وفات شو امریکای عوام سره وجنګي د لوډي جامي وکړلو چونکی انګريز دنیا څخه باندې بدترین مخلوق دی خصوصا برطانیه والا جزو په ذریعہ خلق او چات کړي وای او بته یو کټولا د دې دوی غلامه علامات اټول خلکو امریکای حکومت د سختونو وکړه غلامي قبول کړه صرف او صرف دا نیلسن منډیلا وو چې د امریکای حکومت د سخت نه کولو غلامي نه کوله اخیری کې امریکای حکومت ونیولو جیل ته وچول 27 سال کې دور باندې راځي اخیری کې اورې باندې ډیر تاریخ باندې ځون سره دی چې د جیل یو کول ژوندۍ نه ده درې کول ژوندۍ نه ده لاس کول ژوندۍ نه ده د 27 سال ژوندۍ دو ډیر زیات ده لہذا بس امریکای حکومت غلامي د سات کوا وی تو سره انسان نشته دي ټول سہولیات انګریزانو سره دي ځکه اندر اراده کې هم مولوی انګریزانو ته اسلحه ورکړم د سات حکم غلامي قبول کړم چې احمد سامای کربلا حسین رضی شو ځان سره مولوی حسین سوره عظیمه هستی وا او ځکه پاوښ ته مين دراو کړه وړه وړه بچي سره دي سپینګيري سره دي ځان سره مولوی حسین دورا 30000 لخر په مقابل کې تسلیم نشولو لہذا څنګه امریکای حکومت تسلیم شو اڅغنا بعد میں حسین لیارا اختیار کلا دا نیلسن منډیلا چې کله حسین لیارا په اختیار کلا جیل لاري هوش ولوم انقلاب ما راوستلو امریکا ما آزاد کړه صلوات محمد و علی محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم لہذا هغه غلامي قبول نه کړله ځکه غلامي ډیر بد صفات د انسان لپاره ځکه نن مو اهل سنت والا او تدعي او اهل سنت والا او رسول حسین لمن ونی شوی د غلامي پرېږده وي د نجات صرف حسین ذات کې ورکېده ایو کې ان نجات پوره نشو اندیشان دا ای پاکستان حکومت بودای او پاکستان حکومت ای پاکستان څخه سابقا وزیر اعظم سکندر هغه څکل روزي اشور باندې جلوس تر وتله سرتور په خمنډه بروتلو سلطنت جناب نیولې او په خمنډه جلوس کې راوړل نجات حسین کی ورکی ده آواز دویم غړم کې نجات نشته ده حسین لمنه په کور د انسان ونیسي امام علی علیه السلام امام حسن مجتبی ته کوم وصیتونه کړی دي او وصیت کې وصیت ده یا بنیا لا تكون عبد غیرک دی بل کاس علمی ما کوا قد جعلک الله حرا ویلی خدای ته آزاد پیدا کړی غلامی بات صفات ہے امام حسین سلیم لخکر تا خبر کولا آخری ٹائم کے امام حجان بن باندې ان لم يكن الدين کچری تو سو دین نہ لروي وكونوا احرارا في دنياكم کم از کم دنیا کې آزاد شوي کنا
की शहीद अलामा आरिफ हुसैन अल हुसैनी आगा ओले दो अगर दराजात बुलंद बोले सवाल अगर दा वाकया दो दिन वाला अहवाल किताब की जिक्र करी दे सदवा उड़ना यो वजीर को बादशाह सने एक और कवल वीर अमीरो खैरों के कपड़े गस्ता वाले खारों का माने हुआ खा पर्सनैलिटी हुआ लिहाजा खलो खुद को रखने वो कली दारे वो इसे कमाई ना हो तकुम से गरीब उदा जमींदार हो टुक टुक लसुने वो शिदली जामे गस्ता वाले ये वाली से कौन दिन तक कुम वजीर को दिन तजरूब की तक सरोरा स अजीबा जिंदगी दे तेरे खोड़ी री जिंदगी दे राजा बादशाह सर दा बोल के वाला गांव इमामों तक की बॉडीगार्ड बदल पसी गर्जी जिंदगी ना वो खान तो अखले स खोड़ी री जिंदगी दे शुरू करी गए तेरा मेरे तकुम गरीब रो दाई दे रो यो बदल जो कितो ते जुमला होना और ते ही उरोरा ठीक दे ते मौला सुना आज सूरत टुक टुक दी को लेकिन रूह में आजाद है तो गुलाम है अजका सते दरबार वो दी बादशाह इशारों सरा चलेगी तो तशबीह टाइम संभाले अंदर को सोचो भी तो के संभाले सब बादशाह को मत उस गा करी का उस मत कुछ हुक्म करी अम्मा ज तशबीह संभालम ज आजाद खूब कवान गुलाम खूब न कवान गुलामे तो मदीना संभालो माशाअल्लाह तो दो गुलामों ने जिंदगी तेरावी ज़रा आजाद जिंदगी तेरा और पार्क में कहीं का आज सूरत गरीबियों लेकिन दुनिया की आजादियों तकरीबन मौत पर पाखर है अजक खो रिवायात है का बादशाह दो वाली डालो आलिम कोर तलोड़ दे बादशाह खदे आलिम खदे का बियाद आलिम वाली डालो बादशाह कोर तलोड़ दे हुकूमत दरवाजों तविलोड़ दे हुकूमत आबाद है आलिम या बात है आलिम का पकौर न दे सगाई बदशायों नो दरवाजों तवदरीगी पकौर दे आलिम इज्जत सारा जिंदगी करेगी पकौर दे आगाई चो गुलाम नशी जो गुलामी बात से पात है ईरान पाकिस्तान मंजा बात से दे ईरान इस्लामी हुकूमत है पाकिस्तान इस्लामी हुकूमत है ईरान अवामा दिल खदे ये पाकिस्तान अवामा दिल खदे लेकिन बात दादे सब पाकिस्तान कुम हुक्मरानों दी आगोई अमेरिकी ता इस्राइल ता और सऊद अखबल सुननी हुई एक कश्मीर मसाले की मदद पर लगोड़ी समुसरा मदद व कायमु मदद सालिस जोशा अम्मा द ईरान से कुम हुक्मरानों दी आगोई वो सब पूरे द अमेरिकी और द इस्राइल और सऊद हुक्मरानों उस्तर की खपल इस्तर की चौड़ी माशाअल्लाह वाजत से आगोई लीडर इजाद सरा जिंदगी तेरी रहबर मुअज्जम सईद अली खामनाई आगा द इजाद सरा जिंदगी तेरी आगा गुलामे जिंदगी ने तेरी नन वक्सा नन ईरान अमेरिका भी लीडरीगी इस्राइल और सऊद भी लीडरीगी ये वाजत आदे से ईरान हुसैन पैरोकार दी आगोई द अहले बैत उलमा ने निवली दे चुग हम सदा अहले बैत उलमा ने वली सी आगा पे इस वक्त इसकला छोड़ा दे अंदिशोंता दे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यौम तहरीक इनकिलाब इदी असबाब सो वजहात सो इंशाल्लाह मुख्तसर टाइम की दा बिनाम या मुसैब तरफ संतोषो मौला हुसैन मोहम्मद इत्तला सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाहुम्मा सल्ली अला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तहरीक व इनकिलाब व क़ियाम व खुरूजना यो सबब इवाजा अगा बैअत का वाला यजीद मलऊन खुदा अल्लाह ने लानत वकी अगर हुसैन अदा तकज़ावा ऐ हुसैन द इमाम बैअत वका बैअत माना से बैअत बाअ यबीउ न वतला यानी अखबल जान अखबल नजरिया अखबल फिक्र सोच बल शोबों ने खसवाल का बैआत है सजद सदर तयाम आगा उमाना भी तविलेशी बैआत कलेमा हुसैन इदारा मुतालिबाओं का हुसैन सूके हैहात मिन अब्दिल्ला हुसैन द नबले से हैहात मिन जिल्ला मोना और याद है ना हैहात मिन जिल्ला मुतकल्लिम वल गैर सिगाई जिक्र कला मुतुल इमामों ने जिलात और याद है अरबे की दुआ अल्फोज़दी यू बाउदाद यू हैहात बाउदाया और याद तविलेशी हैहात और
इमामों ने सोच फिक्र आगे जो इतना रसूल हुसैन दा जुमला हुईला अलामा तालिब जौहरी हदीस करबला की तो की दा जुमला जिक्र कर दे सो हुसैन दा होता हुईला समोई दसी पोकी मोर शोदी चिकली दी से मोर आगा शोदी मोला इजाजत न रखेगी सजद यजीद पासे बयात अजीजान मुहतरम हुसैन यजीद बयात ना इनकार वकरला वलीद सकला दरबार तरो मुख्तलो वलीद बयात मतलबा ना वकरला सहाकिम शाम खातिर इस्तवाले दे हुसैन बयात वकरला तवज्जो मदे मुसलमान दाग रिवायात और इधर इधर पौरा युकला का बलन और सरा सलावत आदम मौला हुसैन तद यजीद बयात वका मौला हुसैन सुते इन्नल बयात ला तकुनु सिररन बयात को पट न कीगी बयात को छुप पशपो न करी वलकिन इदा दअउत الناس غدا कचे सब खालिक रगोड़ी पदिना माहुम अब खालक समोयर उगड़ा बेब बात वलगी की बयात ज़कावन का न कवो इसकला हुसैन दा जुमला तो या मारवान मलउन नास दे वली तदे वलीदा हुसैन नन तोता पलोस रगल दे बियादो मकान तमिलेगी हुसैन तोसर असी चाल करी हुसैन फौरन बयात वहला का बयात न करी मजबूर शवलो लिहाजा बिया सार तनीन जुलौकत हाकिम शाम दे वस्तर हुसैन से कला दा जुमला और दला फग़ज़िब अल हुसैन हुसैन गज़बनाक शवलो मखिवाड़ वालो मरवान का सद वर्ती आई वैली अलैका यब्न ज़रक़ा और बदकारी खजीज़ो या तो बोलते वेली अंत तामुरो बेज़रबी उनकी आयत दे इमाम इसार पर कवले तद इमाम कतला वाली मशवरा वलीद मलून कवे कवे और इस मौला हुसैन सूती कज़िब्त वल्लाह दरवीर दो वक्त खुदा बंदी मक्का सामने दरगुजाने मौला बियात सूती वला उमता पक खबर दो वकला अगना बाद فأقبل الحسين على الوليد حسين وليد طرف ته متوجه شول څه وتی ايها الامير او اميرا ان اهل بيت النبوه مد النبوات اهل بيت يو ومعدن الرساله مد الرسالات اهل بيت يو ومختلف الملائكه مؤاغا کور ولا يو زدسي خاندان سره تعلق لرم سملائکی فرشتے کو ایمو کور تتلی رتلی زدسي کور سره تعلق لرم وبنا فتح الله زاد کور سره تعلق لرم سیمو کورنا د هاري و نکه د هاري و فقار ابتدا شوی ده وبنا ختم الله ایمو کورنا د هاري و نکه د هاري و کار د شریعت و د اسلام د امر و د نهی عن المنکر انتخاب कीगी ज़द से खानदान से ताल्लुक लरो अगना बाद मौला हुसैन सूरते वलीद दा खबर औरा सब हुसैन से कभी यजीद बयात न कहो यजीद रजुल फासिकुन यजीद यो फासिक को फजीर काज दे शारिबुल खामर यजीद शराब खोर दे व मुलिनुन बिल फिस्क अलल इलान गुनाहों कभी वक़ातिल नफ्स मुहर्रमा मुहतराम वो इज्जतमान कदरमंद नफ्सुनत कतलवी व मिथली ला युबायु बिमिस्ली यजीद हुसैन ज़द रसूल अलमसाइद संग दे यजीद हो तक शरम हो बयात व नुस्बिहु व तुस्बिहुना त्यासबका मुबासबकु व नंजुरु व तंजुरुना मुबास्तर की गड़ा त्यास्तर की गड़ा तोस्यास्तर की गड़ा होए अय्युना अहक्कु बिल खिलाफती वल बैआ सुमु की ज़ियाद चूक द खिलाफत व द बैआत हक दौरे दे सलावत हो मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अर्शा दे कि इब्न तैमिया द शाम
کې سدید القاعده او د داعش او د طالبانو کلیات اندی منون کېږي دا والو اته سو کوله مکه زمانه کې دا خبره دی وکړه صدا دور خلکو زده سینایم چې حسین باد انسان دی حسین ډیر پوک پکې ځا انسان دی او صدا دور خلکو د یزید بیعت کولو حسین ته په کوره چې یزید بیعت کړي توجه مله مسله د دور خلکو چې یزید مخالفت نه وکړلو حسین ته جایز نه و چې یزید مخالفت کړي بس اندیواجنه حسین دغه کلمات ویلا چې ودسې زمانہ روانه د خالق په مو باندې اعتراض وکړي چې حسین ویلي یزید بیعت نه انکار وکړلو حسین دغه ثابت کړلا چې یزید کې دغه خرابې ورکېږي یزید کې دغه کورونه ورکېږي یزید کې دغه نکایس ورکېږي ځکه چې یزید بیعت نه کوي عزیزان محترم ننا موږ باندې دا اعتراض کیږي په خصوص مولا حسین باندې چې حسین چې کوم قیام کړی دی دا خپل اقتدار دپاره نعوذ بالله خپلو مفادات خپلې کرسۍ خپل حکومت دپاره قیام کړی خو لیکن قائد شهید علامه سید عارف حسین الحسیني خپل کتاب کې دې درې ځوابونه ذکر کړي اول خبره ده چې کله کوم انسان خپل سیټ پسې اقتدار پسې وځي توجه سره واوره ټول نه اول هغه خپله خیلخانه یو محفوظ ځای ته بیایي تو دا که چیرې زه شهید شم کم از کم خیلخانه خو مباد شي که نه ولیکن حسین ته سترګې وغړوئ چې ځان سره یې هغه خیلخانه یا کربلا ته بوتلل څنګه تاسو یې چې حسین خپل مفاداتو لپاره قیام کړی دویم ځواب دا ذکر کوي چې کله کوم یو کس قیام کوي خپل سیټ او اقتدار او حکومت حاصلولو دپاره هغه سترګې غړوي چې ما سره کسان کم دي که زیات که کم وي قیام نه کوي که زیات وي قیام کوي خو حسین ته لږې سترګې وغړوئ حسین سره ډېر کم کسان وو ټوله وړه سپین ږیري ورسره وو خو بیا حسین ستون نه شولو قیام یې وکړی دریم ځواب دا ذکر کوي ځینې خلک یې چې حسین خپل سیټ خپل اقتدار دپاره قیام کړی دی چې کله کوم یو بادشاه یا کوم یو غټ افسر یا کوم یو غټ کرنیل یا نوره غټو طبقو والا کسان کله چې قیام کوي ټول اول هغه ګبرایي وي خپل کوم کسان ورسره وي هغوی ته ډاډه خبره کوي چې ما خفه کېږو انشاءالله کامیابي به موږ ته میلاویږي خو لیکن حسین ته سترګې وغړوئ مدینې نه مکې پورې مکې نه نور مقاماتو پورې نور مقاماتو نه کربلا پورې حتی شب عاشور باندې هر یو کس ته حسین بیل بیل ویله چې نن ما سره راغلي نن درته ښه موقع دی ما نه ستانه شوی دا ته یې وینې تلونه دی دا ته شهیدونه دی خو لیکن بیا یې ټولو ته ویل نه مولا موږ څه څو پورې زنده و تا نه به موږ سره جدا نه شو صلوات یا محمد و آل محمد امام حسین سے کومه قربانی وکړه قائد شهید یې هغو نصیبیانو ته هغو وهابیانو ته ځواب ورکوي هغه یې دین اسلام بقا دپاره وکړه دین اسلام باندې چې کومه تنسکه راغلې وه هغه رسول الله چې کوم دین افغان خلکو ته وښیل یزید ولود خپلې زمانې کې وویله چې نه المون شته نه روژه شته نه حج شته نه امام شته نه قرآن راغلی دی نه انبیا راغلي دي لہذا سن 60 هجرې کې حسین مجبور شولو لہذا د یزید ملعون دغو غلطو تبلیغو بندولو دپاره حسین قیام وکړلو ځکه خو یو شاعر دی آئی اگر حسین اسلام پہ قربان نہ ہوتا آج کوئی زمانے میں مسلمان نہ ہوتا نن سے اسلام بکی دے نن سے علموز دے نن سے روجہ دے نن سے نکاح دے تا ټوله د حسین برکات دے کنی یزید ملعون خوا آج درہم برہم کنیو شریعت کائی دیر حقیر نظیر سے سترګې غړولې ځنه خالق نن دا نظریه لري چې حسین چې کومه قرباني کړې ده ایموی ګناهونو کې پارې دپاره یې کړې ده که موږ کومه یوه ګناه کوو پارک نه کوي حسین مشتا دی لکه عیسایان دا نظریه لري چې عیسی پیغمبر دور باندې وختلو
صلح باندې وختلو قاتل شولو که موږ کومه یوه ګناه کوو عیسی پیغمبر مو قیامت ورځې ذمهوار دی دا غلطه بې بنیاده عقیده دی ته دوره مېړنی سړی ته دوره قیمتي سړی چې حسین کو دپاره قرباني وکړي قرآن کی آیات ہے وما صلبوه وما قتلوه ولكن شبه لهم عیسی پیغمبر نے دور باندې قتل دے نہ قاتل شوی دے بلکہ هغوی ته یوه شبهه لاحقه شوې ده اندیشان ته عیسی پیغمبر نه دی قاتل شوی نن که چیرې حسین قاتل شوی دی هغه دې دپاره چې هغه تا ته اسلام باج کړ نه چې د ګناهانو دپاره هغه قیام وکړي اندیشان ته مروان ملعون مکی حدودو کې حسین سره ملاو شول ورته یې د مولا رضا یزید سره مقابله ما کوه یزید ډېر سختترین انسان دی سختابی دی مولا ته ډېر سخت مزاج دی مولا فرق نه کوي دې باندې ته کمیږي نه یزید بیعت وکړه مولا حسین جواب کې څه دی وعلى الاسلام السلام اذ قد بليت الامه براء مثل يزيد څه وشوه اسلام پسې فاتحه واستوئ نن بعد اسلام نه لاس واخلئ نن بعد اسلام ته چوټي ورکوئ ویلې چې څوک پورې یزید ملعون دغه امت حکیم وي یزید ملعون هغه د اسلام هغه د شریعت احکام په اعمال کوي الا ترون ان الحق لا يعمل به آیا تاسو د کسې حق باندې د عمل لکېږي وان الباطل لا يتناهى عنه باطل د خالق منې کېږي نه مولا حسین یې بلې موقع باندې یاده وویله اني لا ارى الموت الى سعاده والحیات مع الظالمین الى برما څه زه ځان دپاره د کوم شهادت دی د ځان دپاره سعادت و خوشبختي ګڼم و ظالمانو منځ کې زندګي ځان دپاره ننګ و پېغور ګڼم بعض دونو امام رئیس ختم شول عبدالله بن خنزله یایي چې زه یوه ورځ باندې شام ته لاړلم ما ویله چې د خلک دی چې یزید ملعون د شراب څښي بدکاریو باندې پام شوی دی غلط کارونه به کوي زه نن ورسم پریکټیکل چې یزید کې دغه کارونه شته او که نشته وي چې کله شام ته راورسېدلم ما ویله چې زه به د یزید بیعت وکړم ویلې چې یزید اعلان کړی و چې چا یې ما بیعت نه وکړلو هغه یې ویلي ته له ولې خطره دی لحاظه کله سترګې مې وغړولې چې هغه ملعون د رسول منبر باندې ناست دی کل عام لاندې خلکو ته سامعین ناست دي یزید خلکو مخکې علل اعلان شراب چیږي یوه پیسو چې هغه ساتلې وه ځان سره یې منبر باندې کېنولې وه د رسول منبر بې حرمتي کوله محرمو سره یې بدکارۍ کولې محرمو کې مورا رچي خورا رچي لورا رچي ورېرایا رچي ترورا رچي یې چې کله دا حالات مو ولیدل عبدالله بن خنزله دې یایي چې توبه مو وکړل استغفار مو وکړلو چې اسمانه یې خدای قوم باران باندې کې چې بهار دربار نه راووتلو د یزید ملعون بیعت ما نه وکړل عزیزان محترم یزید دوه ملعون و کله یې چې اذان کې الله اکبر نه ما واورېدلې توبه نعوذ بالله چې ویله ما بېګونه نجس شول خپلو نوکرانو ته دی چې لږې څو سندرغاړي راولوئ نوکران ورته یې چې امیره څه کوې سندرغاړو باندې ویله ما اذان کې نعوذ بالله ما اذان کې د الله اکبر نه ما اورېدلی دی ما بېګونه نجس شول مکه سندرغاړي راشي ګانې بجانې وایي هغه ګانې بجانې زه واورم مکه یې ما بېګونه صفا شي نه نه کچېرې څوک ګانې بجانې اوري کچېرې څوک یایي څه ګانو بجانو وجې نه یې مو زړه ته سکون میلوېږي پوه شه چې هغه د یزید هغو کې دور باندې راوړي هغه یزید و دغه هېڅ پاتې نشته دی بس حسین همدغو دپاره قیام وکړلو صلوات واسطه محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد خاص ورونو امام رئیس ختم شول مولا حسین 28 درجه باندې
کلمه کینا کلمه کنینا خروج کولو خالق و تعالی المولا इज्जत मदीना मेरे परिका दी तो तसे तकलीफ है इन्हीं कर रसूल अल्लाह नाफ कर दे मौला माचा तो तब मुँह का नौह दे तू कच्चे तकलीफ भी दर्दा मौला दखपल कियों मुझहोत व तवाख़िया सज़ो अज़का खुरुज कौम इन्नी लम अखरुज अशरा ज़ हुसैन शराद पर नवज़ों वला बकरा ज़ हुसैन खुद पसंदीद पर नवज़ों से खालक़ का ज़ोन व ख़यों वला मुफ़सिदा पसंद पर नवज़ों से पसंद बरपा कौम वला ज़ालिमा ज़ुल्म पर या नवज़ों व इन्नमा खरजतो लितलबिल इस्लाह फी उम्मती जल्दी ज़ हुसैन दीद पर नवज़ों से दख़ल निकल रसूलुल्लाह उम्मा इस्लाह बल इमाम हुसैन तहरीक सुकून मुहिम शायद अगदा उरीदो ज़ग़ारम अन आमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर ज़ खालिक ते खूब करो दावत में कौम बाद कौर में मान कौम व असीर बिसीरत जद्दी व अबी अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ज़ग़ारम से दख़ल निकल रसूलुल्लाह व बाबा अली सिरात खालिक तवख़म सिरात अपना अज़ीज़ान मुहतरम दमियाश तक आगाज़ कियोम आगाज़ तहरीक दे द इस्लाम बचवली मियाश तदे तक मियाश के दो हुसैन अज़ीम अबीनी सुकुमा आसार दे इबिन कुमा ताले शुरू दे अगाना इमाम तौसब मक्की आरे कास्ता नमायाद है हुसैन कुर्बानी बकरा दगा पूरी सब कुर्बानी की तंबूर सहरा चला तारीख की सब बनी हाशिम के तोरना आवाल आवाल समैदान तवतल दे आगा ख्यालमान अली अकबर मैदान तवतल दे इमकज़ाम तहरीर ज़रदार की वो किताब की मदाखत पढ़ो करी हुई स अली अकबर ज़कटों ना आवाज़ जान करो तलो च सुबेरा चौक दावो नहीं स हुसैन दर्जनी ज़ुबी बोली ज़ुबी नहीं अकबर रोग ललो बाबा मख की वद्र दलो फ़अस्ताज़ना आबाहु बिल क़िताल दायलुही जुमला दे चखपल बाबोने दजान इजाज़ात उख्तलो फ़अज़िन लहू मौला दजान इजाज़ात वेकलो व अरख़ा ऐनैहि मौला अखपल स्तर की टिटिक रले व बका कला कला उजड़े जड़े ख्यालमंद एकला दजान इजाज़ात वेकलो शहीद मुर्तज़ा मतहरी दियाई छ यो रवीद दा बयान करी छ मस्तर की गड़ावाली लसन हुई थी मोनी यो जवाना दुखिमु के टाइम न देखस्ते वो अखबार देर के वो सलोवेली चौब अखबार अब भी सुनाने वाले वो अखबार मुझे चौद अलगरज़दा सकला देर के नबात अखबार खिमोन रहुआ तब इन सदस्य बरिखेदल लके वाजह नज़र खिमोन रहुआ ख्यालमान अली अकबर मैदान तरफ तरवान शोर मतमियों अकबर बजान कवी कवी फ़क़ातिल जमअन कसीरा देर ज़्याद खालिक कातिल कर अगर नबार ख्यालमान अली अकबर ज़्याद जान वाजिना तगेश कर वापस रोगलो दबाबों पर खिदमत के हाजिर शोलो सदवर्दी है मिनी मिनी सरावारा या अबता अल-अदशा कद कतलनी बाबा कंदिना मड़शवला बाबा
شوي دو ورتا يا إذا يا بني من أين آتي بالماء ما أكبر الزويا سقط بكم زينك آمتم يوم مولود ورتا يا قاتل قليلا أكبر الأقنور الأرشا جان وكا أكبر دنتي خلي وجد ورديد أكبر إيوال يارا موسى رشتاد ويلكم اليارا ويلا أخبر جبد لقاي ما خليكي كيك دوا سكال أكبر جبل ومسلا بابا مبارکی ماما خلی کی گداولا ایچ یو ورتا اکبار ورست شوالو مولا دور تیاي ودما كبار الزويا ويلي ورست شوي اکبار الزويا ويلي ورست شوالي جبد ماما مبارکی خلی هو بسلا ورتا يا بابا کوش کی مکانه وبما وختي أكبر الزويا ويلي ويلا بابا مونا زيوت خطرير تاقي متميون وأكبر ميدان تروان شوالو مولا دورتي أكبر الزويا لك جهاد نورا وطا وشوالك تنبال بطا تخبلني كرسول الله أخبر الله سستك وصار وبدير كي متميون أكبر دجان كبير أما يدسي تمرغ للو فسرعه أكبر أسنس مكي تنغلو أكبر سليبهم بيقول ولا بيدلو متميون دا مقتل جملة ده مقتل كتابه كلي كلي ده فقتلوا بسيوفهم إربان أكبر سليمان وتونس توك شوالو أكبر بدا زخمي شوالو خيمو طرف تسترق والغولي يا أبتا عليك مني السلام بابا مدار بوند منورة سيغا بابا خيال من زوايد هو شو عقاب نزمك مراب دلو يتكلا حسين دا بعد واري دلو سترگو نزيري كام شوالو زل جناب بوند مولا سبو شوالو متميالو كلا مقتل زراول سيدلو خدای نظر شهید تیایی سمولا حسین سویلا وقت کربلا خارا و خیرای چیتد اکبر وارسی یکوب یمزا زوی پسی گرزم در پدر آمدمیانو روی دیای مسترگی غلوالی حسین سترگو نزیر کام شویده ملیکی هم شویده خمون شال شویده دا اکبر جنازی تپت سپیلو روان شولو کربلانی گزارو کی غبونه توال عین علی عین علی ما اکبر زویا چیت لئی لگ موتغاق وکا یوم لیسا